بسم الله الرحمن الرحيم نن رحمت داوي در پیزنم د د زون چې دی هغه څنګه څه سرکونه مشته په لاس راغلی دي د د دیوان هم اشاعت سي دی دوه واره سوی دی رحمت رحمت الله رحمت داوي او رحمت پردیس هم یاد کړی دی دا زموږ د دغه شاعر نوما د نامه په توګه په شعرونو کې په لاس راځي د ځوان زمانه سیده هغه د 12 هجری دویمه 50 کلنه خوا سیده هغه د پای او د 14 هجری پیړۍ د سر زمانه چې ده دا د 18 کاله د ځوان دی یو اټکل دا سوی دی چې دی کله د یو بادشاه د تیمورشاه د بادشاهي ذکر کوي زه 13 کلن ځوان یم زه رحمت راغلم تر 13 کالو واوره اوس وخت اوس تر وخت ساقي راغ مې راکړه ځواني ده ور زه رحمت راغلم تر 13 کالو واوره اوس تر وخت ساقي مې راکړه ځواني ده په دا کې بیا پرسته یو شعر دی چې په دا د مظلومانو نه رسیږي د تیمور بادشاه عجبه سلطانی ده تیمورشاه چې دی د احمدشاه بابا زوی و دغه له مرګه پس دی باچا سوی و نو دا یې یاد کړی دی چې دا څنګه باچایي ده یو کار نه دی کې برابر مظلومان هغه رنګه در په دره دي له دې ځه زموږ څېړونکو اندازه لګولې ده چې د تیمورشاه باچا چې کوم دور دی نو دا که دی په دا دور کې پیدا سوی نو اټکل داسې لګیږي چې په 1625 کې به بیا دی زوړ کړی وي ښه دلته له احمدشاه بابا سره څلور کاله پاتې دي 1628 پورې دا درې څلور کاله اټکل سوي دي دا د زوکړې کال شول سوي دي په 1210 قمري کال یې ازبندای دی نو هغه وجه دا ده چې د پدخ کال باندې د لیلا او مجنون اثر چې دی دا په پښتو نظم باندې ترجمه کړی دی د لیلا او مجنون کیسه ډیره مشهوره ده نو دا دم په هغه زمانه کې ترجمه کړې ده دا سړی چې دی ټاټو به یې کندهار دی دا دورې اوسیږي نو دی بیا د خپل مالی حالاتو وضعیت له وجې نیستمن دی مسکین دی غریب سړی دی نو د خپلې نیستۍ له جوره کوهستان ته تللی دی بیا کشمیر ته تللی دی د نیستۍ غبې داسې درته ووایم چې کاغذ نه لري چې شعر پر ولیکي کله چې د لیلا او مجنون کیسه نظم کوي په کوهستان کې نو د کاغذ د نیستۍ خبره یې کړې ده چې کاغذ نشته نو دوه نیم سوه کاله مخکې واقعي هم کاغذ پیدا کول ډېره لویه خواري وه او داسې تنګ دسته سړی زموږ ډېرو څېړونکو لیکلي دي چې تنګ دسته پاتې سوی دي بلکې بیا کشمیر له تللی دی په کشمیر کې هم بیا چې کله د جمعه خان الکوزي ګورنري وي د کشمیر نو دی خفه دی ډیر بے قدر تیمورشاه می غور نکا زرامت د جمعه خان په سرداری کې جمعه خان په سرداری کې وایز ما د خاص کار نه دی برابر ز د غایم در په درایم د چ کله ل کندهار ز کشمیر ته زینو دا ذکر دی کوي وایز زرامت پردیس بندیس وم په کشمیر کې شایسته امزولی ناس پر کندهار دی اوس می خدای کړل استوګه په کشمیر کې کا اصلي وطن می او شارې صفا دا په کندهار کې یو ځای دی نو زما اصلي وطن هغه دی بند اوس په کشمیر کې یم رحمت دا ویم یاتوي چې تر اوسه لا مړ نه دی ژوندی پای رحمت دا وی عاشق نه دی بهانه کا ډېر شاعران وایي ستا په عشق لا نس وی مړ نو دا خو نه دی عاشق نو دی وایي زم ناشد په نور چا مې څه غرض سمې روزګار دی زه رحمت دا وی طالب د خپل مطلوب دا وی تور استعمالی دا زرامت پردیس بندي سوم په کشمیر کې نو هغه د پردیسۍ په حواله وایي کې د تخلص په حواله ویلي دي خو بهرحال ښه یې ویلي دي د غریبو د بډایو مجلس نسی د رحمت له جمعه خان سره سره هغه هلته کشمیر کې ګورنر دی نو دی په هغه ریاست کې اوسي په هغه سیمه کې اوسي نو د باچانو څخه د شاعرانو یو هیله وه یو تنخوا به یې غوښته یو نوکري به یې غوښته خو دی ما داسې ښکاري چې د جمعه خان ډېر ګیلمن دی کله چې جمعه خان مړ شي څلور 15 کاله چې دی ګورنري پس د ده زوی عبدالله الکوزی چې کشمیر والي سوی دی بیا یې نو قدر پیدا کړی دی بیا داسې معلومیږي چې مور سوی دی بیا یې د دغه شاعر د په شعرونو کې د عبدالله الکوزی چې د جمعه خان زوی دی پلار ته دی خاص صفت نه دی کړی
داسې ښکاره کېږي چې زوی نازول دی، هم کاغذ ورسېدلی دی، هم دربار ته رسېدلی دی، هم نازول سوی دی، نو یو تنخواه او مړۍ بیا پیدا کړی وي. نو وایي سرداري د عبدالله ده، خلکه واړه آګا ده، شایسته نیک خویه ځوان دی، ډېر هوښیاره سخندان دی، د کشمیر ملک یې روشان کړ، ورک یې ظلم د جهان کړ، په دوه کونه سرفراز شه، تر عامه عالم ممتاز شه، تیغ د ده مدام بران وتل، هلاک یې دشمنانو، شایسته ښکلی پښتون دی، زیات په ورکړه ترجیحون دی، په دا وخت کې حتمتی دی، ډېر په ورکړه میننی دی، دی د بهر په شان تل دی، خو نصیب د هر چا خپل دی چې ورټول یې دا خپل نن کړ، یو زه څه مخلوق یې رنګ کړ، هم په تیغ هم په دیګدان، سیال یې نسته په جهان، هغه دم چې خور یې خوان سي، یعنی دسترخوان یې خور سي، که کستوري د اسمان سي، همه واړه به ماړه سي، دوی به ټوله خوږ په زړه سي، ښه ګرد ستوري چې راکښته سي، لیا مړی دوی سخی دی. بهرحال دا بیا د هغه زمانې د دغه باچا دغه کوي. زموږ دغه شاعر د احمدشاه بابا دور لیدلی دی، د تیمورشاه غې لیدلی دی، د شاه زمان غې لیدلی دی. نو د درو سرو یادونه یې کړې ده په خپلو شعرونو کې، تر 1210 پورې ژوندی دی. دیوان چې دی دا دوه ځلې چاپ سوی دی، تر دغه لمخ هم چې د ده دیوان نه دی چاپ، تر دغه لمخ هم د ده ذکر زموږ په پښتانه شعرا کې شته، د احمدشاه بابا نوم یې په کتاب په مقدمه کې شته، چې کله دلته یو چاته نسخه په پښتونخوا په سیمه کې چاته په لاس ورغلې ده، هغو کابل ته خط لیکلی دی چې د دغه سړي دیوان یو کلمي نسخه ما سره شته، آیا دا چاپ سوی دی که یا؟ نو هغو جواب ورکړی دی چې په افغانستان کې د دې سړي دیوان نه دی چاپ سوی، لیکن د دغه سړي ذکر چې دی دا په دا کتابونو کې تر دغه له مخه راغلی دی، پښتانه شعرا یې ورښوولي دي. دغه رنګه د ده مشهور اثر لیلا او مجنون خوندور نظم چې دی په دا باندې د سر تر پای رسولی دی، او د متی الله رویال په لاس چې کومه نسخه ورغلې ده، دی وایي چې د دغه دیوان په سر کې یو څو ماتې ګوډې لیکي یا کرښې شته، وینو خوړلې ده، نو په سر کې بله مصنوعي لري د منقبتو د عقیدت د حضور پاک صلی الله علیه وسلم په احترام کې چې ده لیکلې ده، نو دی وایي کشکې دا پوره وای. نو دا هم وینو خوړلې ده، د پښتنو کتابونه وینو خوړلي دي. نو زما خو دغه پیغام هر کله کم از کم خپل کتابونه، خپل نیکګان، خپل اسلاف چې دی هغه مګاره واستوي، هغه خوندي که واستوي. نو دارنګه د ده دیوان چې دی دوه ځلې چاپ سوی دی، دا د دویم وار دیوان چې دی. همیش خلیل صاحب په ورکه خزانه کې هم ذکر کړی و، بیا یې دیوان هم نیمګړی چاپ کړی دی. دا د متی الله رویال دیوان چې دی دا تر هغه لږ بشپړه دی، په دې دیوان کې تر زړو دیوانونو لږ کلام زیات راغلی دی. 278 غزلې چې درې فارسی دي، 215 پښتو دي، او یو قصیده هم لري، یو څو نور بیتونه دي، 2700 شعرونه پکې راغلي دي. زیاته برخه سیده ده په دیوان کې د غزلو ده. نو زموږ دغه شاعر د خپل مالی حالات او وضعیت له جوره خپل نیستی بیانوي، خپل حالات بیانوي، خو کله چې بیا ښه دربار ته رسېدلی دی د تیمورشاه باچا په باچایي کې، کله چې د دغه د عبدالله خان الکوزي ستاینه کوي، نو د دا مطلب دی چې له جمعه خان یې له پلاره یې تنګ دی، خوند یې نه دی پر کړی، بیا له زوی سره څه معاملات سم کړي دي. نو هڅه به دا کوو چې د ده پوره دیوان پیدا شي، دا چاپ سوی دیوان یې هم نیمګړی دی، په دې کې هم ډېر شعرونه وینو خوړلي دي، نو نقل یې هم سم نه دی سوی، کافي سوی نه دی. نو موږ په دا هیله یو چې له چا سره بیا بل هم وي. دا کوم چې د ده د لیلا او مجنون کیسه ده، دا د نظامي گنجوي له فارسي څخه ده ترجمه کړې ده. کمال دا دی چې دا قلمي نسخه ډېره ښایسته ده، په دې کې 50 تصویرونه په هغه زمانه کې په لاس جوړ شوي دي، دا اوس هم خوندي دي په کابل کې، ډېره ښه نسخه ده، او هغه رنګه چاپ شوې ده، او دا نسخه دا کیسه چې ده دا بیا ډېره مشهوره ده، درآمد دا وي. نو تاسې وګورئ.